په هیواد کې ټول ملي او اقتصادي لوی پروژې چې د اسلامي امارت د مشرتابه د مدبرانه مدیریت او کاري برنامو په رڼا کې د هیواد په ګوټ ګوټ کې پیل شوي دي. د هغه ټولو د امنیت ټینګښت د عامه ساتنې پولیسو د نه ستړي کېدونکو زحمتونو او کوښښونو یوه برخه جوړوي. نن د قشتېپې له ملي کاناله نیولې تر بخش آباد بند بیا د عینکو میز د ریل تر پټلۍ د وخان تر سړکه او په سرحاو نورو ملي غټو وړو پروژو امنیت د عامه ساتنې پولیسو له لوري نیول کیږي او د وطن پر غنیز او اقتصادي جهاد کې ونډه لکه لمر هسې روښانه ده. همدا شان یاد منصبین د دې مسؤل دي چې په هیواد کې د ټولو عام المنفعات تاسیساتو او دولتي ادارو امنیت په خوندي توګه ټینګ کړي. همدارنګه د اقتصاد، سوداګرۍ او صنعت د ودې په برخه کې د ټولو ملي او نړیوالو سوداګرو او پانګوالو لپاره د سرتاسري امنیت له برکته بهترینه زمینه برابره شوې ده. د نشهیي توکو شرموونکې او ناوړه پدیده چې موږ ته په میراث راپاتې ناورین وو او د تاریخ په اوږدو کې زموږ د هیواد ټول افتخارات تر سوال لاندې راوستي. ګڼ شمېر ځوانان یې د تباهۍ کندې ته غورځولي او په تیر شل کلن دور کې ورته د ټولو شته عملي او نړیوالو همکاریو په درلودلو سره هیڅ راز پاملرنه نه وه شوې. نن الحمدلله یا د شرموونکې پدیدې سره د افغانستان اسلامي امارت د لوري اساسي او جدي مبارزه پیل شوې. د کورنۍ چارو وزارت د نشهیي توکو پر وړاندې د مبارزې پولیس په یاده برخه کې د پام وړ پرمختګونه او لاسته راوړنې لري. نننۍ پولیس سوخته هغه پرونی د ویره او شرم پولیس سوخته نه دی، بلکې نن د امید، ښکلا او سکون پول دی. نن زموږ ډېر شمېر ځوانان د اغوش په پاکه او نجات بخونکي لمن کې د مخدرات توکو له سونامۍ څخه په امان کې شوي او هلته یې درمنله او بیا ځلې تربیت شوی او د ګڼ شمېر مسلکي او حرفوي زده کړو په ترلاسه کولو سره په فعاله توګه خپلو کورنیو او ټولنې ته ستنه شوي دي. اینک هم می‌پردازیم در قسمت دستاوردها آمارها در بخش مبارزه با مواد مخدر. واقعا که یک معضله جهانی و وراثت سوئی که از اداره قبلی مانده بود، لله الحمد بعد از حاکمیت امارت اسلامی افغانستان، بعد از یک فرمانی که علیقدر امیرالمؤمنین شیخ صاحب حفظه الله در قسمت منع کشت، کوکنار، تولید، پروسس مواد مخدر صادر شد، وزارت امور داخله و رهبری آن با مدیریت سالم و قاطعیت الحمدلله که در همه کشور این پدیده شوم را به صفر رسانید و بیشترین انرژی خود را تمرکز ازی کرد که پدیده مواد مخدر، معتادین و سایر مشکلات هایی که در این بخش بود الحمدلله در افغانستان به پایان رسید. قبلا شما شاهد بودین که افغانستان به اساس اختلاس و بدبختی های گوناگون و فساد اداری قبلی و که در اصلشان خارجی ها قرار داشتند، به اساس فساد اینها افغانستان مرکز تولید و پروسس و ترافیک مواد مخدر در قسمت آسیا و شاید منطقه بود، ولی امروز الحمدلله به صفر رسیده و همه جهان به این معترف است. و بعضی کسایی که میخوان که این دستاورد امارت را زیر سوال بیارن همیشان مغرضانه است و ما همیشه را مسترد میکنیم و ملت ما شاهد هستند که الحمدلله امارت اسلامی در کم وقت با امکانات کم، با رهبری درست و مدیریت سالم الحمدلله پدیده را به صفر رساند. این یک دستاورد بزرگ است و اکثر انرژی امارت و اکثر عواید ما الحمدلله در این بخش مصرف میشه تا اینکه این پدیده به صفر برسه. نیروهای پلیس مبارزه با مواد مخدر در یک سال توانستند که با عزم و اراده قوی عملیات‌هایشان را در بخش محو مزارع کوکنار، کشت و ضبط مواد مخدر، جمع‌آوری معتادین و بازداشت فروشندگان مواد مخدر انجام دهند که در نتیجه مقدار 3643 تن مواد مخدر، مقدار 3643 تن مواد مختلف مواد مخدر که با مشتقات آن کشف و به دست آورده شده بود الحمدلله ضبط شد و از بین برده شد. تعداد 790 باد
کارخانه تولید و پروسس مواد مخدر، مشروبات الکلی و تولیدهای نشاور تخریب شد الحمدلله. و به تعداد 10,564 تن مظنونین در پیوند به جرایم مواد مخدر بازداشت شد و دوسیه نسبتیشان محول نهادهای عدلی و قضایی شد. به اراضی 17,651 هکتار زمین از مزارع کوکنار پاکسازی شده است و کوردینات ساحات متذکره نیز گرفته شده است. تعداد 27,891 تن افراد معتاد جمع‌آوری و به مراکز درمانی و حمایوی معرفی شده اند و بعد از تداوی و آموزش‌های حرفوی من حیث افراد سالم به جامعه و خانواده‌هایشان سپرده شده است. در یک سال 14 سروی پیرامون قیمت مواد مخدر کشت کوکنار و تولید و تایید محو مزارع کوکنار صورت گرفته است که 16 گزارش تحلیلی سروی‌های مواد مخدر ترتیب و تحت پلان است. به تعداد 15 کمیسیون ولایتی مبارزه با مواد مخدر فعال شده است و نیز به اکثریت ولایت کشور به هدف منع کشت کوکنار و آگاهی دهی از اضرار مواد مخدر سفرهای کاری از سوی مسئولین معینت مبارزه با مواد مخدر صورت گرفته است که در رأس این کمیسیون ها دارالانشا که قبلا در رأسش مقام ریاست الوزراء قرار داشت که بعد از او محول به معینت اداری شده است که با معینت مواد مخدر دارالانشا را ضمن دارد که کمیسیون ها در 15 ولایت تأسیس شده که در سایر ولایت هم این کمیسیون ها ایجاد می شود. به تعداد 1209 تن منصوبین پلیس مبارزه با مواد مخدر آموزش های مسلکی فرا گرفتند. ایجاد هماهنگی با تمام سازمان های ملی و بین المللی مبارزه با مواد مخدر و برگزاری نشست‌های متعدد با این نهادها. به تعداد 1108 خبرنامه اعلامیه ها برای آگاهی دهی عامه در سطح کشور در قسمت اضرار مواد مخدر و سایر مربوطات مواد مخدر نشر رسیده است. یکی از مسائل دیگری که از اداره قبلی به جا مانده بود مسئله گداها و تگداهی‌های حرفوی بود که الحمدلله امارت اسلامی افغانستان به صفت یک نظام مسئول و مترحم این مسئله را الحمدلله به صفر رسانده و خیلی دستاوردهای خوبی در این قسمت داریم که از آغاز روند این پروسه تا امروز به تعداد مجموعی 55,363 تن سوالگر از سوی کمیته موظف جمع‌آوری گداها از سطح کشور جمع‌آوری گردیده است که در میان این افراد تعداد 25,876 تن آنان سوالگرهای مستحق و تعداد 29,447 تن دیگر آنان گداهای حرفوی تصفیه گردیده‌اند. از این میان تعداد 778 تن اطفال به وزارت محترم کار امور و اجتماعی، تعداد 63 تن سوالگر معلول به وزارت محترم شهدا و معلولین، تعداد 14 تن جهت کسب و کار به شاروالی کابل، تعداد 31 تن سوالگر معتاد به مرکز درمانی معتادین و تعداد 15 تن سوالگر مریض جهت تداوی به وزارت محترم صحت عامه معرفی گردیده است. اینک هم می‌پردازیم در قسمت تعلیمات، تحصیلات و ظرفیت سازی و مسلکی سازی پلیس که وزارت امور داخله در اولویت‌های کاری خیش قرار داده است و الحمدلله دستاوردهای خوبی داریم که به برکت مسلکی بودن پلیس و همکاری ملت با نجابت افغانستان که الحمدلله امنیت هم بهتر تامین شده و خدمات هم به بهترین شیوه عرضه می‌گردد. در یک سال تعداد 450 تن محصلین از برنامه‌های کمیساری و داخل خدمت به سویه لیسانس فارغ گردیده‌اند و تعداد 673 تن به شمول 325 تن از طبقه اوناس برنامه‌های ارتقای ظرفیت را فرا گرفتند. تعداد 24,000 تن تعلیمات اساسی، اختصاصی و ساتنمنی را فرا گرفتند. 32,000 تن در جریان تعلیمات برنامه‌های مختلف قرار دارند و تعداد 4,224 تن مجاهدین در هماهنگی با وزارت محترم معارف شامل صنوف 10م، 11م و 12م مکاتب لیسه شبانه گردیده‌اند. و تعداد 195 تن جهت فراگیری تحصیل به خارج از کشور اعزام گردیده‌اند. و تعداد 26 تن از محصلین در خارج از کشور پس از تکمیل دوره تحصیلیشان دوباره به وطن بازگشتند. و تعداد 37 جلد نصاب تعلیمی و تحصیلی دوباره
مرور و سجل نصابی جدید ترتیب گردیده شده است. تعداد 110 مورد سمینارهای آموزشی و ورکشاپ ها در یک سال تدبیر گردیده شده است. تعداد 41 نهاد تعلیمی و تحصیلی و تعداد 1194 تن استادان این نهادها از نگاه اکادمیک و نیازمندی های تعلیم و تربیه پلیس ارزیابی گردیدند. الحمدلله ارزیابی‌ها نشانگر ازی بوده که کادرهای مسلکی وزارت امور داخله و در قسمت نهادهای اکادمیک الحمدلله توانمندی ای را دارد که پرسنل پلیس و وزارت امور داخله را مسلکی سازد که الحمدلله دستاوردهای قابل ذکری بود و قابل ملموسی بود الحمدلله که خیلی دستاوردهای خوبی است و این در اولویت وزارت امور داخله قرار دارد. پیژنتون و جلب و جذب در یک سال تعداد 20515 تن در بست‌های افسری و تعداد 15060 تن در بست‌های ساتنمنی تعیین بست گردیدند. در یک سال به تعداد 35584 تن سربازان جلب و جذب گردیدند و همچنان با 394 تن دیگر تجدید قرارداد صورت گرفته است. اینک هم ترمیم وسایط و اسلحه غیر فعال که الحمدلله وزارت امور داخله دستاوردهای خوبی دارد. فعلا ورکشاپ های تکنیکی وزارت امور داخله توانایی و ظرفیت ترمیم و فعالسازی وسایط نقلیه و اسلحه غیر فعال را دارا می باشد. در یک سال تعداد 28983 اراده وسایط نقلیه پلیس و به تعداد 740 میل سلاح‌های مختلف که از سالهای قبل تا اکنون غیر فعال بودند در ورکشاپ های مرکزی و صحابی وزارت امور داخله توسط ظرفیت های موجود منابع بشری و تکنیکی این وزارت ترمیم و دوباره فعال گردیدند. اینک هم در بخش تعمیرات که بخش اعظم معینت تامینات را تشکیل می دهد دستاوردهایشان را خدمت شما عرض خواهیم نمود که کار روی اعمار مجتمع اداری ولسوالی های جدید و تأسیس جریان دارد و 70% کارهای اعمار مجتمع اداری 23 ولسوالی در جریان سال 1445 تکمیل گردیده است. همچنان 3 تعمیر به مراکز خدمات عامه و 3 تعمیر دیگر به نمایندگی های پاسپورت در کابل اعمار گردیده شده است. از 93 پروژه های تدارکاتی منظور شده در سال 1445 کار 47 پروژه آن تکمیل و متبقی پروژه ها در حال تطبیق می باشند. به ارزش 414 میلیون افغانی پروژه برق سولری به اکثریت قطعات پلیس در سطح کشور تامین گردیده است. اینک هم در بخش تدارکات وزارت امور داخله در سال 1445 هجری قمری به تعداد 228 پروژه که قیمت تخمینی مجموعی آن مبلغ 8 میلیارد و 540 میلیون افغانی می باشد به ریاست تدارکات وزارت امور داخله مواصلات ورزیده است که این ریاست توانسته است که از این پروژه ها مبلغ 1 میلیارد و 380 میلیون افغانی را صرف جویی مقیاسی نماید. اینک هم در بخش تکنولوژی در یک سال کار سیستم وصل اینترنت تعداد 9 مقام ولایت، 4 قماندانی های امنیه، 2 کمیساری سرحدی و 53 جزءالدامهای دیگری وزارت امور داخله به اتمام رسیده و به شبکه اینترنتی مرکزی این وزارت وصل گردیده شده است. به تعداد 12 سیستم در بخش‌های مختلف ایجاد گردیده شده است. در یک سال به تعداد 4673 پایه شامل وسایل مخابراتی، کامپیوتری، کامراهای امنیتی و اسکنرهای غیر فعال ترمیم و دوباره فعال گردیده است. الحمدلله. اوس هم راځو د پلان پالیسۍ او پروګرام جوړولو په برخه کې چې کورنیو چارو وزارت الحمدلله 4 کلن ستراتیژیک پلان لري او ټولې چارې هر ادارې مکلف دي چې د طرزالعملونو پلانونو پالیسیو مطابق مخته یوسي. په تیر کال کې د ستراتیژیک پلان لارښوونو او طرزالعملونو په ګډون یو لړ سندونه ترتیب او د تطبیق لپاره اړوندو څانګو ته وړاندې شوي دي. د اعلی قدر امیر المؤمنین شیخ صاحب حفظه الله د 1408 نمبر فرمان پر بنسټ د کورنیو چارو وزارت د اسلامي ارزښتونو په رڼا کې یو شمېر لارښودي سندونه ترتیب او بیا څېړل شوي دي. همداراز په تیر یو کال کې یو شمېر پلانونه، پالیسۍ او طرزالعملونه هم جوړ شوي چې په لاندې ډول دي. د جرمونو سره د مبارزې په برخه کې د پالیسۍ رامنځته کول،
د کورنیو چارو وزارت په تعلیمي او تحصیلي برخه کې د پالیسۍ تعریف او